دا خبره به ذکر کو چې امام ویل شي کله ما یقتدا به هر هغه څوک چې هغه په اقتدا کې دي او دین د اسلام کې چې انسان امام جوړیږي او هغه امامت والا مرتبه جوړیږي نو علماء دغه لپاره یو 12 اصول ذکر کړی دي 12 قواعد او د ټولو نمخ کې اساسي بنیادی قاعده چې هغه ایمان منګو تاسو په دین د اسلام کې په هغه وخت کې امامان شو په هغه وخت کې به وجود خلق شو چې کله په من کې ایمان دي ایمان دا معنا التصديق بجميع ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم مع التبرع عما سوى الله دا څومره دینونه چې محمد څومره دین چې محمد رسول الله راوړی دی صلی الله علیه وسلم په دې باندې په صحیح معنا تصدیق او د نور ټول دینونو په کامله معنا براءت اې دې سره سره به انسان عمل صالح کوي ابن کثیر لیکي عمل صالح دا معنا کل عمل وافق الكتاب والسنه چې کوم عمل د قران او سنت برابر شي مولیم ډېر عمل لکوي یره شیخ صاحب دې عمل لکوي دی او پلاني مولوی صاحب دې عمل لکوي دی او بل مولوی صاحب دې عمل لکوي دی عملونه بډيري ولیکن په دې ټول کې اوچت عمل صالح دې ته ویل شي چې انسان د خپل عمل د قران او سنت برابر وکړي دریم سبب د امامت د علماء دا خبره ذکر کړې دا صبر بالصبر واليقين تنال الامامه في الدين شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي چې کله انسان صبر وکړي کله انسان یقین وکړي د انسان له الله په دین کې مشتري ورکړي صبر به ځان له موضوع ده شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله د دې مبارک یو کتاب لیکلی تقریبا 26 فصلونه ورته خودلی خو صبر په طاعات باندې صبر په مشکلات باندې او صبر د ګناهونو نه څلورم مرتبه څلورم سبب چې انسان د امامت درجه له ور باندې رسیږي اهل علم فرمایي یقین او مثبت علم د الله او د الله د رسول په خبره باندې چې دا کوم خبره زموږ الله او رسول کړي دا بس د قسم په سلو کې رښتیا ده کوم خبره چې دوړاندې کړي پنځم سبب علماء دا ذکر کړی دی تقوا د تقوا باره کې د قران او سنت په درسونو کې موږ تاسو بار خبرې کړې دي لیکن بهترین تفسیر امام نشاپوری کړی دی انت الله ترى نفسك خيرا چې ته په ټول مسلمانانو کې د ټول مسلمانانو نه ځان کته وګڼې ټول مسلمانانو وجته وګڼې ته کې ځان کې تقوا راوست دا تقوا نور کومه چې موږ پیدا شي موږ اړیو سړي ځان لمن وایو دا هر چا نظریه اوچته نظریه ده نو تقوا شپږم چې کله په انسان کې تواضع عاجزي او به امام دقشانا صاحب المفسرون د نبی کریم علیه الصلاه والسلام دا هغه تواضع په باره کې لکه امام ترمذی رحمه الله تفسیری مسله ذکر کړی قاضی عیاش په شفا کې او هم سبب علماء دا ذکر کړی دی چې انسان هغه د درجه امامت مرتبه له الزهد شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي و زهد دا معنا ترک ما لا ينفعك في الاخره هغه شی په دنیا کې پر خودل چې هیڅ پیدا الله تعالی نه درکې زهد په نفس کې زهد په ځان کې زهد په ملګرو کې زهد په وخت کې زهد په دنیا کې زهد په منصب کې څډیر اقسام ذکر کړي امام احمد بن حنبل رحمه الله دې باره کې مستقل کتاب لیکل کتاب الزهد او نورم ډیر علماء لیکل کړي دي اتم اساسي بنیادی سبب علماء دا ذکر کړي دي چې انسان دین د اسلام په قرباني امام جوړیږي بالمجاهده د دین د پاره به قسمه قسم قرباني نشړي کوي د مال نه به تیریږي د دې وجنه چې کله موږ تاسو د خپل نارینه ماشوم سنتو او دا اغنه د وینې څخه دغه په دماغ کې دا خبره وراچو چې ایز ما بچیا دا ته چې کوم دین کې روانه شي دی ویل شي د اسلام دین دا ګوره د وینې تو یو دین دی کې به انسان هر قسمه قرباني له تیاری شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله دریم جلسه عبد المعاد لسم نمبر صفحه کې به لس اقسام د جهاد ذکر کړی دي څلور د کفار سره څلور د نفس سره دوه د شیطان سره او درې د منافقانو سره چې تقریبا 10 اقسام جوړیږي او نه هم انسان په دین د اسلام کې امام جوړیږي مشر به جوړیږي په دې شرط باندې چې خلک الله او رسول الله خلک دعوت کوي دا محمد رسول الله د ملګرو دعوتو لنخرج العباده من عباده العباد الى عباده رب العباد بندگان ته بندگانو د بندګین او باسي او خلق د رب العالمین بندګۍ لپاره دی موږ نن کوشش کوو په بل طرف باندې بوزو سریریش ګنټي د الله او د الله د رسول عظمت خلقو له ذکر کې چې اے خلقو زمنګ د الله په دې کتاب قران کې دغه زور دی زمنګ د محمد رسول الله په احادیثو کې دا زور دی لویواله چې هغه په قران او سنت کې زمنګ الله ډیر لوی دی زمنګ د محمد رسول الله په خبر کې د دنیا او آخرت کامیابی دی خو خلق راولي د سینا چې د الله او د الله د رسول د خبر نه خلق بندول او په بل طرف باندې بوتله د دې وجنه الله رسول خلق دعوت ولو او لسم سبب علماء دا ذکر کړی دی چې انسان په دین د اسلام کې مشر او امام جوړیږي شرط پکې دا دی چې دا د مخلوق حق مدا کې او د الله حق مدا کې د توحید عقیده او وسته او د قشان د ظلمونو نه ځان وساتي یو لسم سبب علماء دا ذکر کړی چې انسان په دین د اسلام کې امام جوړیږي د امامت مرتبه له ورسیږي هغه په دې طریقې باندې چې انسان د هر قسم ظلمونو نه ځان وساتي او د لسم دعا نو موږ ویلې
امام بخاری رحمت الله علیه په دین د اسلام کې امام او د امامت لپاره تقریبا څو اسباب موږ ته ذکر کړل. 12 اجمالی ځان سره یا ساتي. اول ایمان دی، دویم عمل صالح دی، دریم یقین دی، څلورم صبر دی، پنځم تقوا ده، شپږم زهد دی، وم تواضع ده، اتم مجاهده ده، نهم الله او رسول الله خلق دعوت ولي، لسم د الله د مخلوق حق ادا کولي، یو لسم د هر قسم ظلمون نه ځان ساتلی، او دولسم دعاګانې.